ان ایجنسی ډیره زیاته مهمه او ډیره زیاته زمونږه چې کوم سټریټیجیکلی پوینت اف ویو سره هم ډیره زیاته مهمه ده. دا د چې کوم زمونږه و قبایلی ایجنسی دی نو پای کې د ټولو نه پاپولس ده د ټولو نه زیات ګنجان آباد دا ده صحیح. لکه کله د آبادې ته وګورو بیا د رقبې ته وګورو آبادی اس غالبا شپږوله کده او رقبې 2200 مربع کیلومتره ده. شمال طرف ته د کوم دینو باجوړ دی دغه شان بیا د 400 په خور سره دا لګیدلې د طرف ته خیبر ایجنسی ده هغه طرف ته ننګرهار سره چې کوم دینو ده دی بالکل شریک ده. خیبر ایجنسی اوس هم چې څومره مهمه ده نو د دینه زیاته مهمه ده په تیر وختونو کې هم پاتې شوې ده. صحیح. لکه سکندر اعظم دلته راغلی دی جنگ یې کړی دی لږ څه وخت لپاره دې ځای ته هغه راغلی دی. ٹھیک شو. ښه مطلب یې چې د ګندارا تهذیب دا هم برخه پاتې شوې ده دغلته یکه غونډ کې عام بار کې داسې ځایونه مختلف قسمه راپیدا شوي راغلی دی په لاس پانی چې هغه په دې باندې دلالت کوي چې یاره دلته ګندارا تهذیب هم پاتې شوی دی. دغه څه مطلب باید ځینو کې پکې کیندنې شوي دي نو هلته دا شمشان ګاټ نه دا هندوان چې پکې دا هم راغلی مطلب دا دی چې په سوونو زرګونو کاله وړاندې دلته هندوان دلته هر قسمه یا هغه خلک په دې لاره تیر شوي دي. یو خو دا خبره ده لکه مونږ د خیبر ایجنسۍ ذکر کوو نو د خیبر دره چې کوم دی که نه دا د سنټرل ایشیا او د ساوت ایشیا د وستي ایشیا او د جنوبي ایشیا ترمنځ چې کوم لوی لوی خلک وو بادشاهان وو حاکمان وو حمله آور وو دا هغوی د تګ راتګ لار وه د عامو خلکو دپاره لار چې کوم دی نو هغه مومند ایجنسي وه. د بادشاهانو په عام خلکو کې فرق څه عجیبه مساوات دي که نه خو بس زوونو نو دا ټکر صاحب دا مومند ایجنسي څه شوه لږ یا باجوړ شو تاسو سوئ چې دا ننګرهار سره هم ټچ ده دا آیا د دې کوم لکه مطلب اوس هلته هم چې کومې صافیان دي بالکل مومند دلته هم دي مومند اخوان دي صافیان هم شته دی په مومند ایجنسۍ کې خو دا د مومندو مومند د کوم ځای نه راغلي څوک وایي دوه درې روایتونه دي چې مومند بابا او مومند بابا دا د هغه قام دی دا مومندان چې کوم دي. ټیک شو. او بیا په دې باندې اختلاف دی چې د هغه قبر په افغانستان کې دی که نه دلته یکه غونډ کې هم یو قبر دی خو خلک وایي چې دا د مومند څوک خو لوستې خلک وایي چې نه دا مسیزو بابا دی او چې دا یو بل لوی جرګه مار دا دغه قبر دی مومند بابا خپل هغه افغانستان کې خښ دی. نو ټکر صاحب دی بیا لکه د قوم چې کومه جرګه کېږي لکه دا اوس ذهن ته کوشچن نه لو مے بی خمی کا غلط بھئی خو چې کله د قوم جرګه کېږي نو ټول تر ټولیږي او زیان لګیږي نو آیا دا چې دی کله جرګه وي د افغانستان والا ممندانه متراضی کنه د دې بیا الته قبایلی ریاست ته افغانستان کې لکه د دې قبایلو لپاره الته خپل ریاست ته ٹھیک شو. اوس کو لوکل جرګوی لکه مطلب دی چې د مومن ایجنسی د خپل خلکو سره مسله وي نو هغه خو اوکي الته ملک سیستم دی کنه ملکانان دي کنه یو د قام ملک یو حکومتي ملک وي دا به ډېر زیات مضبوط خو حالات داسې دي چې مطلب دا خو بهر حال دا زموږ کلچر دی تاسو خبره کوله نو که دلته لوکل مسئله صحیح اوس افغانستان خو افغانستان دی که نه دا خو مطلب چې دلته ډیورنډ دی کرخ ده دې خوا د دوی خپله چې کومه لویه خپله جرګه نو خو خپل منځ کېږي که داسې صحیح شو وي چې مطلب دا دی هغه د دواړو ملکونو طرف ته لکه وړاندې ورځو کې خیبر ایجنسۍ کې د هغې طرف ته چې کوم قبایل دی او دې طرف ته د دوی جرګه شوې وه چې موږ به خپله ځمکه د یو بل خلاف استعمالولو له نه ورکړو د ترانسپورټ حوالې سره نو که داسې صحیح شو وي په بارډر باندې یا په ډیورنډ لاین باندې نو په پوله باندې نو بیا دوی یو بل سره کینی او خبره ترې تماس نیسي صحیح. دوی اوس راغلی کله دي مومندان مومند ایجنسۍ ته نو یو تاریخ یا روایت دا وي چې دا د محمود غزنوي سره راغلی وو زر کاله وړاندې او د هغې نه تر اوسه پورې مومندان چې کوم دي نو هغه مومندان تکړه قام دي تکړه خلک دي او ډېر ښکلي خلک دي او ګرځي ټول ملک خواره دي پېښور کې ډېر زیات دي که نه اکثر چې څوک زموږ علاقو باندې هم ډېر مومند شته مردان تغوې دغې سایډ مردان کې ډېر چې داسې ډېر ښکلي شاندي وینو دا مومند دی که نه هغې ډېر مزیدار لکه ډېر دنګ لوړ او ښکلي ښکلي شکلونه او دغه نو هغې بلکل الګ دغه کېږي بل چې خبرې کې دغه ډېر دغه ها عبدالحاد مومند چې کوم دی دا لومبه پښتون دی چې دی درشیانه
سپیس تا لومبه پختون نجی دے سپیس تا تلیو خلا تا تلیو ممند ہاں ممند عبدالحد ممند مزیدی دا ممندان کتن کچھ ایتا بزین اللہ انڈی شانتی دمی ٹائم شوی دی بیا رازو